ګوړه ماما ګوړه مخره د بلچا ګوړه هو ګوړه ماما ګوړه مخره د بلچا ګوړه او خدای دې دا ګوړه مخوه په ګوړه ګوړه کول خو نه خوږيږي نه نو بیا دا خلک داسې ولي وي هم چې ګوړه ګوړه وایا خو به دې خوږيږي هو ګوړه مخیا مړه دا څه په وته بوته ساري مړه په آرام کې نه مړه مړه نو بوته بوته باندې ولې سرم تاسو چپ چاپ ناسي ولې چېرته ماما ګوړه مچولې دسه ه زبزباني نو دا ډېره خبره نهشته زه خو بلکل خبرې نه کوم زما خو ډېره خبر سړی لګي نه په ډېرو خبرو سره سړی مازه خرابي نو غوږونه یې شنګي او پوزه یې بهېږي د ده یادومه د ده ربړي صاحب دی چې ډېرې خبرې وکړي که نه نو ده زکام شي نه نو خبرو سره د پوزې څه مطلب دی تعلق دی که نه په پوزې سړی ساري او په سا کې اکسیجن د اکسیجن نه بلکل بلکل ټیک خبره دی که د ده هر څه بدل دي د ربړي صاحب هر څه بدل دي دی په غوږونو باندې ویني او په سترګو اوري چشمې په غوږونې سارې که نه بس کوي که نه بس کوي که نه زه خو م داسې ګوره خبره اورې زه دا حیران یم چې تاسو چپ ولې ولې چل څه دی چل دا دی چې فرزانې بیبي تاوان کړی دی وای په څه کې په فیشن کې د نوي فیشن جوړه یې اغستې وه هغه چې جوړېده جوړېده نو دا فیشن بدل و دومره فیشنې خو نه یم خو یو ساده غوندې جوړه مې اخیستې وه نو ساده غوندې هسې خپلو کې وکړه تو اوس مطلب دا دی چې مالې تنخوا نیمه تنخوا ته په سرخي او په پوډرو لګیا وکړه نه نه تا ته څه تکلیف دی نو مونږ یو پهلی چې ونیس کړی دا تکلیف کې نه مړه به دا پرېږده که نه اوس ما ته د دې خبرې جواب راکړي چې دا بزبزانه دبدبانه ولې چپ ده زبزبانه چې کوم ده دا خو بې زبانه ده که نه بلکل ګونګی ده ګونګی خدای راستې خبرو سره بیخي نه لګي تاسو بلکل ټیک وایئ زما ډېرو خبرو سره نه لګي ځکه زه ډېرې خبرې نه کوم ډېرې خبرې سړي ته مازه خرابوي او چې څوک ډېرې خبرې کوي که نه هغوی به نه سوسایټي کې او نه په معاشري کې سي زر ځکه خو زه ډېرې خبرې نه بلکل هسې د تاسو نه یو تپوس کوم بې زبانه دا به ما ته رښتیا رښتیا وایي که نه چې دا سرخوږي ګولو والا تا ته د میاشتې څومره تنخوا درکوي څه تاسو وایي دله به دا پیمه ټوکي دا ډېرو کړی دم یاره بابا خبر دا ده چې روز تر ورځو ډېر بیزي یم بس یو تکلیف دی او دوه ورځې بعد راوسو مړه خامخا بله پیمنټ وکړم مهرباني دا لږ تکلیف دی ښه مهرباني بس اجازت دی ځئ ځئ په مخه مخه ورځئ ځئ په مخه مخه په مخه دی خبرې مسعوده جی سر شابه ډرایور ته ووایه بابا کور ته ورسئ ښه جی شابه ښه کوره پورې ورسئ ښه لالا والا کنه الا تم خورا ده زما نوم مکرم خان دی خو خلک راته لړم وایي نو څه کې اوس مونږ چی نه نه شالکا نه نه تاسو کېږم زما مطلب دا دی که نه تاسو کېنئ که جي تاسو به نه یو پیلی چې غلی شه دی خان خبره واوره چې دی څه وایي بلکل دی مکرم خان چې هر څه وایي که نه ودرې حکم کوي جی ما درته ووایه که نه چې زما نوم مکرم خان دی خو جی مونږ ته پته ده خو دا به درته پته نه وي چې خلک راته لړم وایي او دې نو خبر دي دا اوس مونږ ته پته نه وایي اوس خبر تاسو ویلي حکم کوي جی حکم کوي حکم حکم دا دی که د دې کمرې نه مو شرم بار کړو نو زما نوم مکرم خان دی او خلک درته کټپل وایي سر دغه شومه جی دا مطلب زما دی که چې لړم جی لړم درته وایي جی عجیبه ده وې لړم څه په آبادۍ کې ګرځي را ګرځي څوک یې نه وژني دا ولې وې ها لالا درته مې ویلو چې ما ته به لالا نه وې زما نوم مکرم دی او خلک راته لړم وایي لړم زه خو به ته ویم که نه نه تاسو زما مېرمنې وروڼه یې او زما دښمنان یې هم تاسو په وجه هغه بوډا ته د جایداد نه اخ کړم ستاپ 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 ات مړه وای د پلار نوم کو سړی به زه دخلي که نه په عزت به یې تاسو اخلئ زه نه هغه زما دښمن دی دښمن یاره لالا یو خو مړه ته هر وخت غوسه ته ته موږ سره لکې خو نه کړی شه فوراً به یو لک روپۍ راوباسې څه لک روپۍ هلکه تاسو سره شته ما سره خو همدغه انګوران دي ستاپ ات مړه انګوران چک ولیکه شابه چک چیک به چیک به یار پین کارم لگیگا تھینک یو
دا ولا حالا کته بم دلته زه دې بانک پورته کوم کدا چک کې شو ټیک تا کني نو زمانه مکرم ده او خلق را تا لړم وای پټ به را تا نه و ټیک تا نه به وای زه خوب لا لا ما جيب سړی دې مړه چک خو له ما سیم ورکول نو دې تمانچیو بدماشه څه ضرورت ده مونږ ته شو وای کله کا خوځای بنا مړه پليټ لګ راخلو نه نه به راخلې واه نو په پليټ سکی درته یام چې نه به راخلې سٹاپ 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 اٹ مړه وی نه دی مکو مړه ها یا لکه دا خو پریو تو زه ډاکټر تو کو را لالا ها ها ته کوم مړ شو س مړ شو ما کو نه مړ کولو غرق کو بادشاہ د آن شای خلق دی دو ته خدا گزارم ډیرو غرق کو اوس بس کو ما کو نه مر کو له شکار کو فلال بدل پټ کو بیا بسر ګورو شاه بوچې دکا شابه شابه ساده ګل سی ها ما ولتا سپتو لګی کنه دنه نس چل دی ما بس زل پته لګولې خو ز پاسې دی نشم تاسو ولې نشي پاسې دی سکه نشم پاسې دی چې ز کورسې کلک نیولې مې دا ولی نو په ایمان کا په پیم چې دا ول سمندر سے سمندر سے ولې څه چلو ولې څه دي یو دی ار ولا ما ما وی چې دا تاسو پته لګوي کنه پته لګو دا زه پته لګوم زه او تاسو زه یو شل ضربه می پته لګولې و خو په دې خپل کې ملګ روند راغلی الا کونه کونه راغلی کنه په ایمان کې پاتې دي شپ زمانہ تاسو هټولا سي زه خپل پته لګوم او او زب زبانی هډر خطرناک خلک دي ځان په تو کینه لا لا چکه شو زبانه به زبانه لا وسو داور ته دا پته نشته چې زمانو مکرم دی او خلق درته لړم وای وای را تا نو زه خو هم لړم د پارنګور خې یو خو غلشه وای سټاپ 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 بیت مرا دا اسيره خبره اوري جی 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 دا رښتیا لاشته وای اوري کار کمره نو وای را وای سکه تو نه دیده خخیر مال عراقه داوال خوده تو گوری بار چه سوخ نهی کنه آو و موقع دلی ملوشی دادل تنو بازی مات اخلاص که یرا سو فکر مکوی سر نه زما کار ده سر ربڑی دور شده بوره بندو بسو که شام بوره سکه وی بوره که بگیا چو کنه داو پتم نلگی خبر ده الوگان تماتر دی والاکی پتر نگی زد بس سر تا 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 ت